خدي دا الله فضل لے جانا نہ خدے او طبیعت میں لگ لگ دے بے گانا خدے من نہ دا اللہ فضل لے جانا نہ خدے او طبیعت میں لگ لگ دے بے گانا خدے وس رات چلے وے چ مرم در پسی ہاں وس رات چلے وے چ مرم در پسی تارا تا نہ ویل چ سان خدے ہاں ہاں وس رات چلے وے چ مرم در پسی تارا تا نہ ویل چ سان خدے او چ ستا پ حسن زکات کیگی کنا ہاں جس کا بہوسن زکات کی گی کنا تپوس بہو گد مولان بہوسن زکات کی گی کنا تپوس بہو گد مولان خدے او زما کا منئی نو کوئے او باسئی زما کا منئی نو کوئے او باسئی دا غد سوال دا دے باران خدے زما کا منئی نو کوئے او باسئی دا غد سوال دا دے باران خدے یو سو شیرو نو ایم دسی کمزور ہوندے مطلع دا غبار دوئی چھے لالونه به می بدی شو وس را باندې خلګي لالونه به می بدی شو خو وس را باندې خلګي او قانونه به می بدی شو وس را باندې خلګي او غوته به می غوټ تکړي او نیر بدرې نتیر شو ما غوته به می غوټ تکړي او نیر بدرې نتیر شو ما سازونه به می بدی شو وس را باندې خلګي ګرانا چې تا وای چې وای کا جو کومه خوشاله یم واه چتا وای چوی ک جو کوم خوشاله يم کارونه به می بدی شو وس را باندې خلی من نه چتا وای چوی ک جو کوم خوشاله يم کارونه به می بدی شو وس را باندې خلیږي ول چتا وزن کی خو دو او ودی خندل خولی شو چتا وزن کی خو دو او ودی خندل خولی شو خالونه به می بدی شو وس را باندې خلیږي من نه چتا وزن کی خو دا ودی خندل خولی شو خالونه به می بدی شو وس را باندې خلګي او دا ډیره مده کیږي چې یو تا په خوب کې وینم دا ډیره مده کیږي چې یو تا په خوب کې وینم خوبونه به می بدی شو وس را باندې خلګي او پیغام را لېګلې دی چې دا دانش ته وایا پیغام را لېګلې دی چې دا دانش ته وایا شیرونه به می بدی شو وس را باندې خلګي